بسم الله الرحمن الرحیم. سورتی حجرات یا سورتی حجرات چه دی نسل بیشتم سورت د قرآن عظیم شان څخه دی، او دا سورت مبارک هم په مدینه منوره کې نازل سوی، اتلس آیاتونه او دوی رکوع دی. په دې سورت کې د جهاد اکبر په متعلق ډیر آیاتونه ذکر سوی دي، چې د جهاد اکبر څخه مراد اصلاح د نفس ده، او همدغه رنګ احکام او آداب یو په بل پسې ذکر سوی دي، او هم په متعلق د آداب یا معاشرتي ژوند د مسلمان په جامعه او کورنۍ کې چې څه قسم اخلاق آداب او اطوار ولري ذکر سوی دي. همدغه رقم د بنو تمیم د قبیلې د حاکم یا مشر په متعلق چې یو وخت حضرت ابو سنین هو او حضرت عمر هو بیان کاوه، یو به ویل چې قعقاع بن معبد دی امیر، او بل به ویل چې اقرعا بن حابس دی امیر سی، دوی دواړه د حضور صلی الله علیه وسلم په مخ کې دا مجلس کاوه. دغه سورت آیاتونه نازل سول، یعنې بیله د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د اجازې څخه تاسو په خپل فکر او رایه کم امر یا قول یا فعل مخته مه بیاست. مفسرین امام قرطبی رحمت الله علیه او قاضی ابو بکر ابن عربی رحمت الله علیه شپږ واقعات د دې سورت په نزول کې ذکر کړی دي. اول د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په حضور کې بیله د هغه د اجازې خپل رایه مقدم والی د نظریاتو یا فکر موړاندې کوي، ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اجازه سره تاسو کولای سي خپل نظر ووایست. وهم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تر مخه تک کول د آداب معاشرت نه د باندې عمل دی، ځکه چې یو رهبر یا رسول یا پیشوا او امام د مؤمنانو او مسلمانانو باید ډیر احترامانه تاسی په هغه پسې سي. بیا هم که د هغه په اجازه په وخت کې د جهاد یا نور حالات وي بیا تاسی کولای سي. او بل خبره دا ده چې آداب معاشرت یعنی د یو میلمه احترام. په میلمستیا کې که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم یا یو مشر عالم د دین ستاسو سره حضور ولري، تاسو کوشش وکړئ چې ډوډۍ خوړل د هغو تر مخه شروع نه کړي، او همیشه خبرې باید د خپل مشر تر مخه شروع نه کړي، کوشش وکړئ د هغه په اجازه بیا تاسو کولای سي. همدغه رقم هر کار چې کوي باید په بسم الله په شروع سره سي. د سفر یا جنگ یا جهاد په منظرو کې لکه ما چې در مخه ذکر کړل، که تاسو ته اجازه درکړي بیا نو کولای سي چې در مخه والی وکړي، چې دا روح البیان کشف الاسرار دا موضوع ذکر کړی ده د حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنه څخه. همدغه رقم نور آداب چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په حضور کې تاسو خپل اوازونه په زور مه ژغوئ، چې دا دور منسول د حضرت ابو سجین هو څخه ذکر کړی ده، چې حضرت ابو سنین هوای ما تر مرګ در وخته د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره داسې خبرې کولې لکه څوک چې پټې خبرې کوي. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هم قرار قرار خبرې به همیشه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره کولې. بل موضوع دا ده کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم استراحت په حالت کې وو، د باندې په زور اواز یا ژغ کول یا په عادي تور سره نوم یادول منع فرمایلی ده. اوس هم که یو عالم یا مشر وي چې تاسو ورځي، اول به دروازه په ډیره قراره سره یا ژغ ورکول په ډیره قراره سره. حتی داسې علما چې سوي دي چې دوی به یو پوښتنه د احادیثو د دې کوله، دوی به ورلله دغه خپل عالم یا اصحابي مبارک و کور ته به ناست و، کله چې به هغه د کوره راووتئ بیا به دوی ورته راغلل ول موږ فرضاً سهار وختي راغلي دا پنځه شپږ ساعته تا ته انتظار یو، هغه به ورته ویل تا به دروازه راټکولې وای، دول نه باید چې ستا استراحت مې در خراب کړی نه وای. البته دا آداب معاشرت هم ذکر سوی دي. او سنت طریقه دا ده چې دروازه ټکول باید درې واره وسی، پس له درې واره که جواب درغ نغی بیا نو تاسی ولاړ سی. بل دا دی هر کار د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مشوره مخته بیاست. او بل موضوع دا ده که د دوو مسلمانانو تر مابین کومه شخړه وي، باید و طرف ته د حق هر مسلمان یا هر ډله طرفداری وکړي، داسې نه چې دا خو نو زما قوم دی عزیز می دی. البته په دې صورت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حقوق و آداب و بیان بیا د عامو مسلمانانو یو د بل په مابین کې د حقوق او آداب او معاشرت بیان، په هغه کې یو اړخ اجتماعي حقوق او آداب بل اړخ انفرادي حقوق بیان سوي دي. په انفرادي حقوق شي
یو پربل یعنی مسلمان باید مسخره ونه کی تعانه ویل ندی شکار بد تعبیر یا یادول دا هم د مسلمانان د پاره کښې دی کناری نه ندی شه په دې صورت کښې احکام د نارینه و او ښځو د پاره ذکر سوي دي بیا که په انفرادي صورت سره یو څوک باید پر بل چا ګمان یا تجسس یا غیبت دا شانو څخه هم منع راغلې ده او بل یو مسلمان باید په کورنۍ یا قوم فخر ونه کړي د دې صورت فضائل دا دي دا صورت چې څوک نوشته کړي او د کور پر یو دیوال یې ومشلوي یا په یو کیته کښې مسلولی وي د ټولو کوډو او جادو څخه به دا کور په امان وي او که ښځه وچه وي یا شیدې لږ وي چې دا په اوبو کښې وچشي یعنی د دې تعویز تاثیرات چې د ابوجد په تورو یا په حساب نوشته سوي عددي او هغه اوبه وچشي انشاءالله شیدې به یې ډېرې سي صدق الله العلي العظیم. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه سره د الله جل شانه هو چې ډېر زیات مهربانه پوره رحم لرونکی دی. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. أيه كسانو چې ایمان مو راوړی دی مه وړاندې کوي مفکورې خپلې تر مخه له صدره د اوامرو د الله جل شانهو او د رسول د الله جل شانهو بلکې انتظار کوي و امر ته د هغوی و بیرېږي د الله جل شانهو څخه هر وخت الله تعالی جل شانهو اورېدونکی او ښه پوه دی. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. أي هغه کسانو چې ایمان مو راوړی دی مه پورته کوي آوازونه خپل سربیره پر آواز د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لوړ آواز مه پورته کوي د لره آواز په خبرو کښې لکه چې په لوړ آواز خبرې د بعضو ستاسو له بعضو نورو سره وي د جهته د بیرې د دې چې ضایع به سي عملونه ستاسې او تاسې به یې پرې خبر نه یاست. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. هغه کسان چې کراروي آوازونه خپل په نیز د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ډله هغه کسان دي چې ازمویلي امتحان کړي دي الله جل شانهو زړونه د دوی د پاره د پرهیزګارۍ او بیرې دوی لره د بخښنه عوض او ثواب ډېر لوی. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. هغه کسان چې چیغې وهي تا لره یا ستاسو کورو یا امهات المؤمنینو ته له هغه خوا اکثره د دوی عقل نه لري که چیرې دوی صبر کړی وای تر هغه پورې چې راوتلی وای ته دوی لره نو دا صبر به خیر تمامېدی دوی لره او الله جل شانه ډېر بخښونکی او مهربانه دی. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن
تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أي هو كسانو جتاس إيمانا وريدي كچيري راسي تاس تفاسق أو بدكارة پيو خبر سره نو تاسو شا تحقيق پکشو وکري دا جهات دا بيري دا دي چه وبر سوي تاسي او قوم تا ضرر أو تاوان پا ناپوهي سره نو پس وبگرزي تاسو پا آغت سا چه معمل کري دي پشيمان أو خوابه دي. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. او پوسی تاسی چی بیشک پا منس تاسی کشی رسول دا الله دی نو موایاس درواخ کچیری پیروی وکری حضرت رسول اکرم صلی الله علیہ وسلم تاسی لره پا دیر امور کشی چه هغه خلاف دا واقعیت او حقیقت سخوی نو هر وقت با تاسی پا مشقت او گناه کشی است. لیکن الله تعالی جل شانه هو دوست او محبوب گرزوی تاسی تا ایمان او شایسته کرده دی دغ ایمان پس رونو ستاسی کشی بد او منفر ایگزولی دی تاسو لره کپر پتول ده حق فسق او نافرمانی لعوامرو ده اللہ تعالانه یعنی هغا تحقیق کون که پا خبرو کشی هم دیجی ثابت پا دین حق باندی لجهت ده فضل لطرف ده الله نه او ده نعمت ده لطرفه او الله تعالى شعلم شهكمت والادي. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. کچیر دوی دلی د مؤمنانو په خپل منزوک شي سره په جنگ او جګړه کې ولويږي پس روغه او صلح وکړي اي نور مؤمنانو په منځ د هغود واړو جنگ کوونکو کې په نصيحت سره او په بلنه سره د حکم د الله جل شانه هو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو که ظلم او تیری وکړي یو له دغو دواړو په هغه بلې ډلې باندې یعنی چې صلح قبوله نکړه او حکم د الله جل شانه هو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راضی نسول پس جنگ کوي تاسو ټوله ای مؤمنانو له هغې ډلې سره چې ظلم او تجاوز کوي پر هغه بلې مظلومې ډلې باندې تر هغه پورې چې بیرته راوګرځي دوی حکم د الله تعالی جل شانه هو ته او غاړه ورته کښیږدي او که چیرې وګرځېدل دغه ډله بې انصافه له ظلم څخه او د الله تعالی جل شانه هو حکم یې بیرته ومانه پس صلح او روغه وکړئ تاسې په منځ د دوی کښې په عدل او انصاف سره او مه کوئ ملګرتیا له ظالمې ډلې سره په نامه د ننګ یا غیرت او داسې نورو سره بلکې تل د شرعي تابعان اوسئ. عدل او انصاف کوئ تاسې ای مؤمنانو په هر کار کښې ځکه چې بې شکه الله تعالی جل شانه دوست لري عدل او انصاف کوونکي په قول او فعل سره. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. بشكة مؤمنان طول پا جنك شسر ورون دي
نو پس صلح او جوړش کوي تاسې ای مؤمنانو په منځ د وړونو خپلو کښې تل تر تله او بیریږي د الله جل شانه هو څخه په هر شي او په هر وخت کښې او ځان ساتئ له ګنهونو څخه شایي چې در باندې رحمت وسي د جانبه د الله جل شانه هو. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. أي هو كسانو چې ایمان مراوړی دی یعنی أي مؤمنانو ټوکی مسخره او سپکتیاوی مکوي هیڅ یو قوم له تاسې څخه پر بل قوم باندې ځکه چې ښایي چې په دغه قوم چې تاسې مسخرې کوي بهتره او غوره وي په نیز د الله جل شانه له مسخره کوونکي خلکو څخه او نه دي ټوکي یا مسخرې کوي یوه ټولۍ د ښځې له تاسې پر نورو ښځو ځکه چې ښایي پر هغه ښځو چې تاسې مسخرې کوي بهترې او غوره وي په نیز د الله جل شانه له مسخره کوونکو ښځو څخه او ما عیب جویی کوي بعضو له تاسې پر بعضو نورو ځکه چې بیا ستاسو عیب جویی هم کیږي چې دا په حقیقت کښې د ځان عیب جویی ده او مه غواړئ تاسې یو د بله په بدو نومو او القابو سره. پس له ایمان راوړلو څخه بد دي فاسق نومونه مثلا هندو پرنګۍ یا یهودۍ چې یو د بله مسلمانان سره وایي او هغه چې توبه یې ونه ایستله نو دا کسان هم دوی دي ظالمان پر ځانو خپلو. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. ای هو کسانو چې ایمان مراوړی دی ای مؤمنانو ځان وساتئ تاسې له ډیرو بدګمانیو او تهمتو څخه پر خلکو باندې بېشکه ځینې بدګمانه او تهمتونه چې یو د بله سره وایاست ګناه ده او مه لټوئ تاسې پټ عیبونه د مسلمانانو او نه دي کوي غیبت ځینې ستاسې د ځینو نورو. ایحب احدکم كل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. أيا خوشوي يو لتاس خداش وخري غوش دورور خبل حال داش مروي پس بدغني تاسي هغه نو همدارنگ بدوغني د مسلمان ورور غيبت او عيب لتول و بیریږی تاسې د الله جل شانه څخه بېشکه الله جل شانه ښه توبه قبلوونکی ډېر رحم والا دی. یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أي خلقو بشكه مش پیدا کړی استاسی ټوله اصلا له وسړي څخه چې حضرت آدم علیه السلام دی او له یوې ښځې څخه چې بي بي حوا رضی الله تعالی عنها ده او ګرځولي مو یا ستاسې شاخلې یا څانګې یا قبیلې د پاره د دې چې وپېژنئ یو له بله سره بېشکه چې ډېر مکرم معززه او عزتمن په نیز د الله جل شانه
هغه څوک دی چې ډیر متقی او ادب لرونکی وي. بېشکه چې الله تعالی جل شانه هوش عالم ډیر خبردار دی. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. ويل سهرايانو إيمان راوري دي مج وإي محمد صلى الله عليه وسلم دويته لسر إيمان ندي راوري تاسي لكن هو اسلام را وړی دی موږ او لسره ندی ننوتلی ایمان په زړونو ستاسو کې. وان تطيع الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا ان الله غفور رحيم. او که حکم ومني تاسو د الله جل شانه هو او در رسول دغه الله جل شانه په اخلاص سره نو نکمی وی الله جل شانه لجزا د عملون استای سخه هیڅ شی بشک چې الله جل شانه ش مغفرت کوونکی ډیر رحم والا دی. انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون. بشك صادقان مؤمنان هغه کسان دي چې ایمان یې راوړی دی پر الله جل شانه هو او پر رسول دغه الله جل شانه هو باندې بیا شک نه کوي په ایمان کښې او جهاد کوي دوی په مالونو خپلو سره چې لګوي یې یعنی مصرفوي یې په اعلا د کلمة الله کښې او په ځانونو خپلو سره چې جهاد کوي په لاره د الله جل شانه کښې دا کسان هم دوی دي رښتیني په دعوه د ایمان کښې. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. وإي محمد صلى الله عليه وسلم دويته آيا خبروي پوهيوي تاسي الله جل شانه په جنس تاسره حال دا چې الله جل شانه ته معلوم دي هر هغه شان چې په اسمانو کښې دي او هر هغه شان چې په مځکه کښې دي او الله جل شانه پر هر شي باندې ښه خبرداره دی هیڅ شی ځینې پټ نه دی. یمنون علیک ان اسلمو قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إحسان أچوي دي پر تابان جي أي رسول أكرم صلى الله عليه وسلم دا جي چتش مسلمانان سوي جي دي وي محمد صلى الله عليه وسلم دي تا احسان ما اچوي تاسي پر ما باندې د اسلام د راوړلو ستاسي بلکې الله احسان کوي پر تاسي باندې د دې چې لاره یې وښووله تاسي ته د ایمان راوړلو که یاست تاسي رښتیني او صادقان په دعوه د ایمان کښې. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. بشك الله جل شانه ته ښه معلوم دي غیب د اسمانونو او د مځکې او الله جل شانه ښه لیدونکی دی په هغو کارونو باندې چې کوی یې تاسې.